دوه نړیوالې ادارې وایي چې سږ کال څه د پاسه نیم میلیون کډوال او مهاجر یونان ته راغلي دي. د مهاجرت نړیوال سازمان وایي یوازې د شنبې او یک شنبې په ورځ 20,000 کډوال یونان ته راغلي چې تېره اونۍ لږ تر لږه 25 تنو یې ژوند له لاسه ورکړی. بل خو د دغه کډوالو میشت کول هم یو اقتصادي ستونزه ده. زه پوهیږم چې هر ایواد دغه کډوالو ته په ځای ورکولو کې د جدي سیاسي، اقتصادي او ټولنیزو ستونزو سره مخامخ دی، خو په ورته وخت کې موږ باید په دې هم پوه شو چې دا خلک له جګړې او شکنجې نه تښتېدلي دي. د سلووینیا حکومت د کډوالو سره د مرستې لپاره چې د کوریشیانه د ایواد ته ننوځي له اروپایي ګاونډیو نه د کومک غوښتنه کړې ده. په زرګونه خلک د دوشنبې په ورځ سلووینیا ته راواوښتل. د یو شمیر کسانو لپاره چې په لمدې او سړې هوا کې زیات انتظار ایستلی و، دا حالت ځورونکی و. که زړه لرئ نو دروازه خلاصه کړئ، مهرباني وکړئ، ماشومان نه غواړي دلته مړه شي. د سلووینیا حکومت وایي د هیواد په بالقان کې تر ټولو کوچنی هیواد دی او نشي کولی چې ډیرو کډوالو ته ځای ورکړي. د کوریشیا او سربستان ترمنځ په سرحد کې راټول شوي کډوال د مایوسۍ سره سره په ټوکو او طنز باندې ځانونه غلطوي. تاسې پوهیږئ چې دلته یوه لویه ستونزه ده، 6,000 خلک. دا ستاسو اشتباه نه ده، دا زموږ اشتباه ده، موږ بد خلک یو. په یخ بادونو کې چې لکه مچۍ چیچل کوي، په زرګونه کډوال ځانونه په کمپلو کې نغښتي یا اورته ولاړ دي او له سربستان نه کرویشیا ته د اوښتو انتظار کوي. د سربستان یو چارواکي وویل چې هیواد هر هغه څه کوي چې په وس کې وي. هغوی ته کافي خوراک، درمل او ډاکټر شته، خو زه بیا بیا وایم چې دا د حل لاره نه ده. سربستان نشي کولی چې دا ستونزه په خپله حل کړي. د اتریش پولیس وایي د دوشنبې په ورځ د څه د پاسه 4,000 کډوالو د راوښتو وروسته نن د سلووینیا سره د دې هیواد عمده سرحدي دروازې آرامه و. اروپایی اتحادیه موافقه کړی ده چې 160,000 کډوال د خپلو غړو هیوادونو باندې وویشي. تمه کیږي چې د 200,000 خلکو یو کوچنی شمیر سکال د اروپا سرحدونو ته ورسیږي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن.